دا د امام زین العابدین رضی الله عنه کور دی. امام زین العابدین صاحب ته د جړه کوونکو سردار ویل کیږي. د مدینه منورې لارې کوسی دي او په دې کې د یو شخص کور ته راغلو چې هغه حالت کې اوس هم پروت دی. هغه کور دا ځای هغه ځای کې هغه حالت باندې موجود دی چې هغه مبارک پکې اوسېدلی. زمونږ په غرض هغه شخص سره امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ د امام حسین رضی الله تعالی عنہ د هغه زوی هغه چې د کربلا په ورځ باندې ټول د نبی علیه الصلوۃ والسلام خاندان شهید کړی شو د یزید د طرف نه. او امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ هغه چې کوم هغه پریښودلی شو او د شهادت نه بس شو بیمار و نا هغه بیا وروستو دې کور کې اوسېدلی دی. دا د امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ کور دی. امام زین العابدین صاحب ته د جړه کوونکو سردار ویلی کیږي، سید البکائین ورته ویلی کیږي. او دا مبارک شکم دی د جړه د به هر ټیم دومره زیات جړل چې د کعبې شریف غلاف به نیولو او د تصوف او د طریقت او د رب کائنات د ولایت په هغه اعلی مقام باندې و چې یو ورځ هغه شخص هغه کس چې د ده په وړاندې باندې د امام حسین رضی الله تعالی عنه سر قلم کړی و او هغه مبارک شهید کړی و د کربلا په میدان کې د ده په وړاندې یو ټیم کې یزید د طرف نه په هغه باندې سزای موت وخته راغې ډېرې منډې ووهلې. اخر د ده په دربار کې پناه واخیسته چې د دربار کې پناه واخیسته ده ورته وویل خلکو ته مریدانو شاګردانو ته یې وویل دله پناه ورکوي ده ته اوبه راوړی چې غسل وکړي ده ته کپړې راوړی چې کپړې بدلې کړي. هغه ته خوب نه ورتله په دې سوچ کې چې ده زه ونه پېژندم. اخر دا چې راغو ورته ورته وایي تا زه ونه پېژندم زه څوک یم. هغه ورته وایي صاحبه پېژنم دې. وایي څنګه مې پېژني؟ وایي د کربلا د میدان نه دې پېژنم. د کربلا میدان ما نه لا هېر نه دی. تاسې زما د سترګو وړاندې زما د والدې ګرامي د امام حسین رضی الله تعالی عنه سر قلم کولو هغه صحنه او هغه لحظه ما نه هېره نه ده، ماته یاده ده. وایي نو بیا ما سره داسې ولیکې؟ وایي هغه کار چې تاسو موږ سره کربلا کې وکړو هغه تاسو سره ښایي. دا چې نن ما تاسو سره وکړو دا موږ سره ښایي. موږ د نبی علیه السلام خاندان یو. قربان شم د رسول الله علیه السلام د اهل و عیال او د خاندان نه. دا د نبی علیه السلام د خاندان د هغه چشم و چراغ د هغه ګل د هغه کور دی او په هغه حالت کې موجود دی چې کوم ټیم کې پکې هغه مبارک اوسېدلو اګیر چاپېره تنه د ملک د خلکو دا دیوال تاو کړی دی د دې دپاره چې دا یو خو د دوی هغه بدنیتي ده چې خلک دېنه برکت حاصل نه کړي، یو د دوی هغه نیک نیتي ده د دې د وجې نه چې خلک ډېر ورځي نو دا به ویران شي، مکمل به وران شي، ګډوډ به شي او د هغې ډېرې لارې جوړېږي چې دا بعضې تعمیرات دا ګډونه وغیرهیې برابر شي او د برکت دپاره خلکو ته پرېښودلی شي. خو بهر کیف د دې خلکو هغې سره زموږ کار نشته. دغه زیارت مونږ تاسو باندې وکړه د کور د امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ چې د مدینې منورې په کوڅو کې دی او څومره زایرین چې راځئ نو د زیارت په نیت باندې دې ته لازمن راځئ، دې ته ځان رارسوئ او د دې زیارت کوئ. دا چې کوم د ترکو عجایبګر دی او د هغې د ترکو چې کومه د هغې هغه ځای دی چې د هغې ریلوی سټیشن دی د هغې سره په څنګ کې نږدې ځای کې موجود دی. نو څومره کسان چې عمرې ته راځئ او بیا د آقا مولا علیه الصلوۃ والسلام سلام ته راځئ نو د هغې سره سره د امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ چې د هغه کوم کور دی د هغې زیارت ته خامخا راځئ او د هغې زیارت کوئ. کوم ځای چې اوس ښکاري دا د امام زین العابدین رضی الله تعالی عنہ د هغې د کور هغه کویې دی او دا خوا کې چې د کوی سره کوم ځای دی دا غالبا داسې یوازې کمره ده. زما په ګمان باندې دا د هغې مبارک هغه بیټک دی د میلمنو د ناستې ځای د کوی سره په څنګ باندې نو دا د هغې د میلمنو ځای دی دا د هغې کویې دی اخوا د هغې کور دی.
دا هغه د کور کړکې ده او ورسره خوا کې چې کومه دا د هغه د کور دروازه ګیټ او دننه تاسو لږ هر څه کتلی شئ چې سردار دغه سرداران اوریجنل بادشاهان د هغې د کورونو دننه حال څه شی دننه د کمرو دیوالونه دروازې هم ښکاري خو به هم نه جان لګېدلی څو پرتلې نه شوه یعنې دننه زیارت به هم مونږ تاسو باندې کړی و اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وسلم عليه.